نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو ذلیو میلم راغے اگر میلم مشرک و کافر نو میلم چی دا چاراشی کہ اگر کافر ہے کہ مسلمانی تب قدر و لحاظ کے دا عام قیدی مطابق نبی علیہ السلام اگر پارا جو بستر برابر کو سادر ورط برابر کو بستر برابر کو چی تب پدے خوب ہو کی ادب شو پدے آرام ہو کا اکافر پدے نیت راغلے ہو چیزا دا نبی علیہ السلام بیزتی ہو کم شپے تیر اکللا کافر او کل چی بیات سہر وقتی پاسے دا او اگا بستر چی نبی علیہ السلام مرتبخ پل سمکڑے وا دا دی عزت کڑے ہو اگا کافر دا اگا بستری دا پاسا ورتلوے ہو دسماتے ہو کو غٹا ہو دسماتے ہو کو لالو تختے دا نبی علیہ السلام مبارک چکل راغے دے میلمت چی میلمہ پاسو ما چوے قتل میلمہ نشتا و کوٹا کس خوابین دے او چی بیا اگا بستر تا ورغی ورمخ کی چنو پاغی اگی بدبختا لویا گندگی کڑے واو تختے دلے اتلے حضور پاک مبارک خفم شو کہ سنگ میل تبا دا میل مقدر کے عزت کے دا مسلمانے طریقہ دا دا نو میل ملم پکاری چی دا کور دا خاون دم خیالو ساتی ناگور عام دستور دے نو دید کمبخت خکارو نکو گورا ماوات دا شپے انتظامو کو بستر او سادر میں ولا برابر کدا پلویا و دسماتیو کو دا دوالو جہان مبارک سادر پخپل اگوارے دمر مبارک دے پخپل اے دا آغا کافر آغا گندگی دا آغی صفحی شو روکلا جی سادر راوالی آغا گندگی بار غردائی او دا آغی سادر صفحی حالانکہ پکور کے دا آغا وقت کے نہ حبیبیانی دی کہ نہ حبیبیانی دی پکور کے نو چی دا سی واقع واقع پیخشی سڑے خدل آواز ورکی اللہ راشدہ صفحہ کا اللہ راشدہ گندگی لرے کا او دا نبی علیہ السلام بی بیانی خود نبی علیہ السلام نظارے دی قربانے دے با لیکن نبی علیہ السلام پخپلچی او کار کولشم ولی اس بل دا خوب نپاسم زنانہ دا خوب نپاسم بی بی دا خوب نپاسم پخپل لگیا دے او دا اغی گندگی دا کافر صفی کئی نو گورا یو گندگی دا او بیا دا کافر گندگی دا او صفی پا اغی لاسونو کی گی چی کم لاسون دی دا مبارک پیغمبر خشتن یازبین لاسون پا اغی صفی کی گی کور چاہتا نوی چی راشد آسیو کا حالانکہ شریعت کے منہ ندی خضوی دی دا پارا چی اغی دا کور صفی ہو کی خضوی دی لچی اغی سادر او دا بستری صفی ہو کی دا سلے کے خضی تاوی سب بدا خبر ندا دا خضی مقصد خوندہ دی چی دا بکی لیکن دا دا حضور پاک مبارک کل جن وہ کافر چکل تختی دا اخو پا منڈاو جیسے نا نبی علیہ السلام را باندی را نشی نو تورت پا کوٹا کی پاتے شویو جیسے منزلہ ور ترایات سوچے وہ خود تورا را نا پاتے شو نو بیا پا منڈا منڈا را آگئی او دے خیالو چلا نبی علیہ السلام برا پاسے دلی نی چراغی رو رو پا قلار قلار کوٹی تا ورننوزی او دروازہ کلاوی چی تورا براوالم و منڈا بکم لا پیغمبر علیہ السلام بنی را گلی خوچی سنگ کوٹی تا ننوات او تورا را لی دا پیغمبر علیہ السلام باندی استرگیو لگی دا غم پی استرگیو لگی دا یو بلتے او قتل نبی علیہ السلام مبارک کدغا زیکی بل ساڑی ہوئی چی سلو بے او سرکول ایرہ کدغا وقتی منگوی یا تاسوی چی خواہ مادر سر سوق للتا بیا زما پا بستر گندگی و پا آغا تورا بیرا برابر کرد نبی علیہ السلام مبارک ورطا ہوئی سی چلنے وی سیب تورا را نا پاتش وہاں ہوئی تورا دیا اس دام ورطا نوی چی دا زیادتی دیرا سر والی ہوئی مادر سر خوق للتا گندگی زما پا بستر و غرزول ہاں کم دیرا تورا دی اتورا دی خپلا والا مدہ کافر حق دک دقا سی حیران اندرے جی اللہ دا سی خکولی خویر دی سڑی لور کرد رات ایسی مونوی چی ردا دی سکڑی دی تا پوسی رانا اونک اور آتاوی دا تورا دی والا بس کلک قدرے تورے پریخ او دا ورمن ریکلو نبی علیہ السلام مبارک دا لاستونی سیب دی خوش ما نگٹا غلطی شوید دا قصدن را غلی
او ستاسو د بیزته په خیال راغلی او دا مې دې لپاره کول چې تا ته تکلیف ورسوم. دا توره مې هېره شو واپس رالم خو چې ستا دې ښکلي خوی ته ګورم، دې اخلاقو ته ګورم، ته راته دروغجن پیغمبر نه ښکارې، ته ماته رښتونې پیغمبر ښکارې. لاس را دې خوا که چې بیعت ته سره وکړم. پاک قصات هغه کافر رب العالمین مسلمان او د مسلمانۍ نه پسې په خپله هغه خپله ګندګي راواغېشته. ګوره نبی علیه السلام ته خدای بچم که او هغه صادر موینځه خپله ګندګي بارو غورځوله، بس ما ته ښکلې رښتونې پیغمبر ښکارې، دروغجن پیغمبر راته نه ښکارې. دا د حضور پاک مبارک درون او خشته خوی او ښکلی اخلاق چې په کافر اثر کوي، کافر مشرک په مسلمانېږي.